لومړی پښتنه کراتوه اس کرکټ مو لکه ما وخت مو لکرکټ د لوب سره لکه پیدا سو. بسم الله الرحمن الرحیم. ماشوم ما د کرکټ سره می مینا فائدہ او ومه 2014 کال نه دیخوا شکل زمونګه ملي لوب دل خلو به کوله نو مام د کرکټ سره مینا پیدا کړه او کرکټ می شروع. کرکټ لومړی مو چی رافیل کی کرکټ ما خوست کې فایل کو او خوست کې مې کرکټ کولو او د خوست نه بس ولایتو ته راغلو ولایتو کې خوادي خوراولو او اصلي فایل د خوست نه ما کرکټ کړ. ډیر څه ک لومړی کراتوې اس کرکټ کې د بالر په صفت لاس کړه بیټسمین په صفت نه زه خټولو منوال ته به بهتره معلومه ای چې زه وکټ کیپر او بیټسمین یم ټول ته معلومه ده او اول سر نه ما کیپینګ او بیټینګ کو او سماغه کیپینګ بیټینګ کو شر او کرکټ کې چا کوم د سروزون کې ست چې تاسو ته در اوس پورې مسلکي زده کړې در کړې او تاسو در دې حاضر رسول یاست او بالکل شتا زمون ټول روزون کوم سره ډیره خواري کړې ده ډیر مهنت تر سره کړې ده نمونه زیات دي ډیر ته خوشاله یو همدغه سې خدای ژوندۍ رات لري او دغه سې خواري کاخت لري راته زمون ټول لوبغاړو سره پوره خواري کوي او مونږ ډیر ته خوشاله یو پهلان څوک در سره مرسته کوي هر یو چې هر ټیم سره شپږیزه کې بیل کوچیز په لیسټ کې بیل کوچیز هر چا سره چې مخامخ شو مونږ سره پوره کوشش کوي او مونږ سره خواري کوي پهلان ډیر مینوال تاسو په بی ډی ولرز پیج یا د 318 لکه به هم در کړی دي هغه خود مینوالو بس یو نوم ده زه خپل کوشش کوم چې خلو به وکم او ډیویلرز لقب خلک چور کی ځانته خبره زه ځانته د لقب نو ورکوم زه باید خپل نوم ځانته ورکم خپل نوم لقب ورکم نور خلکو چې غي سره مقایسه کوي یا د غي نوم در کوي هغه د خلکو خپل نظر ده خو زه خپل ځان نه مقایسه کوم دوی سره زه خپل زواړم چې خپل رحمن الله ګوربزوس ش په لومړي ځل مو کابل بازان او لوبډله بریا ته ورسول څنګه مو کولای شو چې لوبډله بریالي کړی په لومړي ځل بالکل ځوان لوبډله وا ځوانان رسرو او زم په ول ځل کیپټن ومه سخت وا ټاپ ټایم زما د فاره خو هر څه چې په ځان باور ولري هر څه مخ کې په ځان باور لرل دي او خلو به کول دي زمونږ ټیم ماشاالله ټول خلو به وکړي او موږ کول شو چې قبل بازان فاینل وګړي او د یو بیټسمن په صفت د یو لوبغاړي لپاره مستقلی لوب مهمه ده که ضرورت یې کنه دواړه نه باید ته زړوره مو اوسه تخنیکی هر رقم ستا ټیکنیکم باید جوړي کته زړور یو سا ټیکنیک خراب نو بیا نه کیږي او کته زړور نه او ټیکنیک ته ډیر مخې چې زړور نه نو اگر شانت لوب نه کیږي چې ته غواړي نو دواړه مهم دي باید زړور مو اوسه ټیکنیکو باندې دم زیات کارو کې نو دا دواړه ډیر زیات ضروري دي دا افغانستان د کرکټ په ملي لوبډل کې کوم بالر چې تاسو ډیر تر ټریشر سره اند کې ډیر متاثر کیږي نه اوس په لحال خو نه کېږم هر چا سره مشلو به بس ځان ته یو پلان سره زم راځم هغه راځي بس خپل پلان سره راځم نور کرکټ کا اوټول نه اوټول راځي کلب ترنس کې کلب دغه اوټي حکومت د سي خاص پريشر چانه نه تاسو کندار ته راغلی اصل ته کندار کې غازی عمل خان لستیلو به کیج دلته کندار کې دالو به څنګه ارزوي ماشاالله کندار خو ډیر خيسته ځای ده مونږ ډیر زیات خوشاله یو کار اختیار درته وایم په لومړی ځل ډیر ولایتو ته تللی یم خو د کندهار کم ته خایسته ولایت ما بل نه دی لیدلی او ډیر زیات خوند مې ته واخیستو لومړی ځل زه چرته بور نه شوم چې زه وایم چې باید چې زر تللی وای خپل خوست یا کابل ته او ډیر زیات خوند یې راکړو ماشاءالله خلک ډیر مینهناک خلک دي میلمه پاله خلک دي ډیر زیات خوشحاله یم ډیر ښه مننه کندهار ټول کندهاري ولسونه به ستاسو په خدمت کې څه پلان لري راتلونکي کې پلان خو بس لوبي دي لوبي بس ګټو به کوشش هم دغه چې دغه فاینل وګټو نو دا به زمونږ غفلانی او پرتلونکي کې به بس خپل خوري او مهنت کوو دا زمونږ غفلان دي ډیر ښه بریالي اوسې آی پی ایل لیگ موږ یادونه کولای سو چې د نړۍ یو بهترین لیگ دی په دې لیگ کې تر اوسه پورې ستاسو سره د لوبېدو خبرې اترې شوې دي کنه نه زه هیڅ کلم دا
مزغو کې نه چوم چې لیگ دی آی پی ایل دی او پلانایشه او پلانایشه زه خپل لوبه کوم زه تللی وم د آی پی ایل راجستان ټیم ته ورغلم کیمپ دپاره ټرایل نو ما هلته چې پرفارمنسم وکړو ما چې کله زه ټیم کې وانخیستی شم نو دا دا مهمه نه ده چې زه دې ضرور واخیستی شم زما دپاره ډېر کرکټ پاتې دی زما اوس خلی علاق کرکټ سټارټ شو نو کوشش به کوو چې ښې لوبې وکړو او د وطن دپاره ښې لوبې وکړو لیګونه به بیا کیږي هیله مو څه ده هیله م دا ده چې افغانستان ته افتخار راوړو د افغانستان د خلکو په شونډو باندې مسکا راولو او دغه ځورېدلی ولس قسم زمونږ خوشحالي ډېره کمه ده او د کرکټ د وجه دوی ته خوشحالي ورکړم ښه ډېر څه کامیاب اوسې بریا مو غواړم ډېره مننه خوشحاله اوسې ډېره مننه جوړ اوسې